لوړګینی د شاعرانو قدر نکا لوړګینی د شاعرانو قدر نکا غرزولی وی لانونه په ډیران. سلامونه اونې کې هله احترامات دوستانو د خبرو لس په شیشه باندې پروګرام دی د غزل رنگ. دا وخت مونږ موجود یو ضلع خیبر لنډی کوتل کې د اقبال خیبروال افریدی په حجره کې. نن د افغان ټی وی یو ښکلې مشاعره را جوړه کړې وه چې کتونکو دا وخت ما سره یې رستان یحیی صاحب ما سره موجود دی. دی هم ډیر خوږجبه شاعر دی. دنه بم یو څو کلامونه کتونکو سره شریکو. نو تاسو که یو څو کلامونه د مینوالو سره شریک کړئ. یو جهان مننه دی ستاسو. ډیره مننه. دا غزل دی: صبر می تمام شولو هجران زغملای نشم، صبر می تمام شولو هجران زغملای نشم، نور جدائی می د جانان زغملای نشم. ډیر ښه. خوخ می لیوانتوب دی چشلې دلای گریوان ګرځم، خوخ می لیوانتوب دی چشلې دلای گریوان ګرځم، سوک تنهایی د بیابان زغملای نشم. ډیر ښه. ډیر او شعر دی چې وګورې ملګرو د قیامت نخې ښکاره شوي، وګورې ملګرو د قیامت نخې ښکاره شوي، خوی د سړی خور کوي انسان زغملای نشم. ډیر ښه. زبردست. غږ د بیلتانه را باندې ونکړي ویریږم، غږ د بیلتانه را باندې ونکړي ویریږم، عشق د فراق تیارې په ځان زغملای نشم. ډیر ښه. زبردست. او څوک پکې تپوس چې د خپل حق کولای نشي، خاري نافرسان دی دا جهان زغملای نشم. ډیر ښه. شه دا یو ځل بیا مننه. څوک پکې تفوس چې د خپل حق کولای نشي، خاري نافرسان دی دا جهان زغملای نشم. او شعر دی چې توان د ستم نه لرم مړاوی شم رژیږم، توان د ستم نه لرم مړاوی شم رژیږم، ګل یم سفیړې د خزان زغملای نشم. او مکتا عرض ده چې راشه چې می ټینګه غاړه درکړم زهیره، راشه چې می ټینګه غاړه درکړم زهیره، ډک دی دا د اوښکو نه چشمان زغملای نشم. ډیر ښه. کتونکو ډیر خوند و مزه به مې ترې اخیستی. د دنه به یو بل کلام هم واورو، ځکه چې د غزل رنگ مینوال چې یو غزل ډیر زیاتې خوښي. که تاسو یو بل کلام لیکلی نو یو جهان مننه بیا ستاسو ته ورسره شریک کړو دغو کتونکو سره. ډیره مننه. دا کلام دی: مطلع عرض دا چې ځوانه د تر اوسه مې جذبه په زړه کې شته، ځوانه د تر اوسه مې جذبه په زړه کې شته، هغسې مې زور او دبدبه په زړه کې شته. ډیر ښه. زبردست. اوس هم لولپه شوم تا او د مینې مې سور نه شو، اوس مې هم د اور یوه لمبه په زړه کې شته. ډیر ښه. او شعر دی چې ډېرې دې رقیبه په چلول را سره وکړي، ډېرې دې رقیبه په چلول را سره وکړي، بله دې هم کومه تجربه په زړه کې شته. ډیر ښه. زبردست. او شعر دی چې پریدی چې امید مې هم د اوښکو سیلاب یوسي، ذاکر سی پریدی چې امید مې هم د اوښکو سیلاب یوسي، پاتې د جړا مې لا شیبه په زړه کې شته. ډیر ښه. او زه هم ستا د مینې کرامت نه خالی نه یم، زه هم ستا د مینې کرامت نه خالی نه یم، لویه مې د عشق مرتبه په زړه کې شته. ډیر ښه. او شعر دی چې یم به ګناهګار خو د بخشش مایوسه نه یم، یم به ګناهګار خو د بخشش مایوسه نه یم، سو پورې مې شیخه چې توبه په زړه کې شته. ډیر ښه. زبردست. ډیر ښه. او خیر دی که خفه شي رانه بیا به یې پخلا کړم، خیر دی که خفه شي رانه بیا به یې پخلا کړم، ما سره ملګرو یو اربه په زړه کې شته. ډیر ښه. او مکتب چې تا به چې غوښته رانه زهیره خوله مې درکړه، تا به چې غوښته رانه زهیره خوله مې درکړه، بله دې هم څه مطالبه په زړه کې شته. ډیر ښه. زبردست. ډیره مننه. ډیره شکریا. حمزه ځواني زما غزل وخوړه، حمزه ځواني زما غزل وخوړه، او خامی مې دا ده چې غزل نشم. ما سره په پروګرام کې کوټ خان ذاکر صاحب هم موجود دی. دنه به هم خپلی کلامونه چې د لیکلي هغه به هم ستاسو سره شریکي. کوټ خان ذاکر صاحب دغو کتونکو سره لږ تاسو نوي لیکل کړي دغو سره لږ شریک نو یو جهان مننه دی. باد چې په زلفو اننګي وهي. ډیر ښه. باد چې په زلفو اننګي وهي، وغني د کیکر مې په زړګي وهي. وا ډیر ښه. زبردست. او دا خو مې د خپل نظر ماته دی، دا خو مې د ښکلې نظر ماته ده، بد کړه چې د ویښه سپینه لی وهي. ډیر ښه. زبردست. ډیر ښه. هیڅوک د خیبر نه غزل وړای نشي، هیڅوک د خیبر نه غزل وړای نشي، واسې لکه چغې لیوانی وهي. ډیر ښه. ډیر ښه. و سر مې که پریدي کشمیر د هند غواړم، سر مې که پریدي کشمیر د هند غواړم، زړه محمود عملې مې په ډیلی وهي. واه. زبردست. ډیر ښه. ډیر ښه. او زړه مې پسې سم زی د ګودر په لور،
زړه مې پسې سم ځي زه ګوردر په لور سره لاسونه پاس چې په منګي وهي حسن د زلفانو قتلوي جونې حسن د زلفانو جونې بوټی چې دا ګل په څبرګي وهي حسن د زلفانو قتلوي جونې بوټی چې دا ګل په څبرګي وهي او سرو زرو د حسن نه خوند واخست شونډې چې پیزوانې شربتي وهي او ټوله شپه شوګینو ستا یادونه وي سترګې مې د سرې وارګمې وهي او دا د چا د سترګو خرچ خوړلی دی زړه د ډېره درد نه زبیرګي وهي او شنه لوخړه وزي د ذاکر د خو شنه لوخړه وزي د ذاکر د خو شین خال می چخولې پتان دی وای ډېر ښه زبردست ډېر ښه کتونکو هله لارم چې ډېر خوند او مزه به تر لاسه کړی حقیقت کې ډېر خوږجبه شعر کتونکو نن دا خیبر ولس بلکې د فضل رنگ څومره مینوال دي او خوش قسمت یې چې موږ ته په داسې په لنډ وخت کې دومره ښکلي ښکلي شاعران موږ له په لاس باندې راکړل نو ستاسو که یو قلم بل ورسره شریکو نو ډېره مننه دي ستاسو دعوت چې د ساکي په میخانه کې راکوي شراب د سرو شونډو پیمانه کې راکوي پته شخلو ویلو دی باور د مینې نکړم سم زړه برا لګرو په یارانه کې راکوي واده د مینې کړې خو که واده دې پوره نکړه بیا خوله به د اشنا په جرمانه کې راکوي واده د مینې کړې خو که واده دې پوره نکړه بیا خوله به د اشنا په جرمانه کې راکوي دامونه دې د زلفو په سپین مخ چې راخواره کړه شین خال راته د زنې په دانه کې راکوي هر څوک پښتنۍ ټیټ کتل دي هندوکۍ دي سوګند به د وفا په بتخانه کې راکوي او مکتدا چې زهیر به درنه دود شم چې ښکلا نظر دې مات شي خو ته به راته څه په نظرانه کې راکوي وا ډېر ښه شکریه ډېره مننه که زما د شخصیت حدونه ګورې زما فن زما د فکر ترجمان دی کتونکو ما سره دا وخت ډېر ستر شخصیت ډېر خوږجبه شاعر که زه هر څومره هم صفت وکړم زه به بیا هم یو چې کم دی ما سره دا وخت په غزل رنگ پروګرام کې اقبال خیبروال صاحب راسره موجود دی دنه به معلومات اخلو چې نن د افغان ټي ولا راغلي او ستاسو په حجره کې ډېره ښکلې په منظمې طریقې سره یو مشاعره وړاندې شوه اقبال خیبروال صاحب اول خو د خیبر ولس مینوالو سره خپل ځان معرفي کړو ما نوم اقبال دو خبروال تخلص کوم زه د ملک نادر خان د کورنۍ سره تعلق لرم هغه زموږ مشر اقبال خبروال صاحب نن ستاسو دا افغان ټي ولا خلک راغلي و ستاسو په حجره کې دا مشاعره وړاندې کړه دغو کتونکو ته دغې مشاعرې په هکله خپل ګټور خیالات شریک کړه ورسره نو دغه خواهش و د افغان ټي وي چې موږ دلته په دې خبر کې یو مشاعره وکړو بیا زما کوم هغه چې د ټولنه زموږ شاعرانو د خیبر پښتو ادبي جرګه دا هغه ټولنه وه چې حمزه بابا یې بنیاد ایښی و تقریبا چې 50 کاله مخکې یا داسې کم و زیات نو موږ هغه ټولنه کې کار کوو او دا اوس اکثریت په کې همدغې جرګې خلک هغه زما حجره یې خوښه کړه ما هر وخت ورته په رڼا ټنډه باندې هر وخت هرکلی ویلی ما د ادبي خدمات هم کوم کتونکو دا اقبال خیبروال صاحب چې ستاسو ته یې خپل ګټور خیالات شریک کړل دا د ده صفت دی چې د ده نن دومره ښکلي مشران راغلی او ده په حجرې له یې رنګ ورکړو ښکلا ورکړه او ډېر په ښکلي طریقې سره یې دا مرکه چې وه دا مشاعره یې وړاندې کړه ته خپل کوم کلام د لیکلی نوی لیک ته کړی دغو کتونکو سره که تاسو شریک کړو نو یو جهان مننه دی ستاسو شای لکه د لوبو لوبوي ماته واړه کا ډېر ښه او مسته قبرجنه داسې لوبې مې په زړه کا ډېر ښه هدی
او تا نه چې مایوس شم رانه وتختی خوبونه او بیا مې د لاسه کریستا یادونه مې ودکه ډیر ښه او ویده زړه ټوټه د مور و پلار د ورونو خویندو بالکل ویده زړه ټوټه د مور و پلار د ورونو خویندو او څومره یې بې قدره کړي جاهل چې واده کا جاهل چې واده کا ډیر ښه او ته لاړې که روح مې د بدن نه پرواز وکړو ته لاړې که روح مې د بدن نه پرواز وکړو او لږه خورا او ګرځه خراب زړګی مې ښه کا وا ډیر ښه زبردست او ستا استعداد رانه شي په کار چې د وګړو ستا استعداد رانه شي په کار چې د وګړو وروست وینو خوړلې یو دیوان شوې څوک دې سکه وروست وینو خوړلې یو دیوان شوې څوک دې سکه او جوړ مې د خورو ورو فکرونو نه غزل شي یو نظر د مهر چې غزال سترګې وکا جوړ مې د خورو ورو فکرونو نه غزل شي یو نظر د مهر چې غزال سترګې وکا او مقتدا چې تا لکه قربان کړو د وفا په امید عمر تا لکه قربان کړو د وفا په امید عمر او داسې خبر والله لیونی هم په ځان نه کا ډیر ښه ډیر ښه او کتونکو دا وخت مونږ پروګرام پای ته ورسېدو تاسو خپل رور له اجازه پر کو هر چېرته چې مو ښاد اوسو آباد اوسو د الله په مان